په یو کتاب کې لیکل شوی که په یو غریب فامیل کې ته پیدا شوی هغه ستا ملامتیا نه ده، که ته په یو غریب فامیل کې بیرته مړ شې هغه کې واقعا ته ملامت یې. زه د یو موضوع سره یو حده پور راضي یم. دلیل څه دی چې نن سبا چې کوم امکانات انسانانو ته برابر شوي دي، چې نه فقط په تفاتیرو کې بلکې ته آنلاین کور نه څومره کار کولی شي او حلال انکم ګرلی شي، که د ده نه بعد هم ته ناراستی کې، دا واقعا ستا جرم دی. که غواړی چې وکولی شي دغه د یویشتمې پیړۍ سکلس او اسباب زده کړې چې څنګه آنلاین کار وکړې، څنګه آفلاین کار وکړې، څنګه تجارت شروع کړې، څنګه دعوت زده کړې، هره موضوع چې انشاءالله شته دی دلته، لیکن او غم ته نه کې داستا نه رسیده، ځکه موږ دا ټول کورسونه دا ټول طریقې تاسو په learner.com کې ښیو. فقط څه شی پکار دی؟ ستا راتګ پکار دی او دې درسونو ته لاسرسی پکار دی او درس شروع کول پکار دی. که هغه نه بس ستا ژوند بدل نه شو په دې نړۍ کې، نو بیا ته موږ ملامتولی شي. لیکن ناراستی مه کوه، همدا اوس راشه learner.com ته او خپل د ژوند بدلیدلو لپاره اول قدم کیږه.